نندا خبر ډیر آسان ته پاکستان وې ختم نبوت یو دور داسیو چې پدی باندې حد کړې وې ختم نبوت پدی باندې حوالاتو ختم نبوت پدی باندې قید وو ختم نبوت پدی باندې ریمانډ وو ختم نبوت پدی باندې شوټ کیدلو ختم نبوت ساجیب خلق دی زوتیم پدی شوٹ کی دلو پدی حوالاتو پدی قیدو دی وی زندہ با داسی ماحول پاکستان کے چا چاندا جملہ نشو ویلی ختم نبوت امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری یو چوک کی مسلمانان راجہ مکل دا آواز ورتاو کو ستا منس تلاوت حج عمرہ درس و تدریس عبادت توات تعالی اغا وقت پوری نجات نشی در کولی سو پر دا تا دا ختم نبوت صدا بلند کری نی یو نوجوان جذبہ کی راغی کی دیش نوجوان دا بانڈا نبیو ستا خل جذبہ میں اصولی دا وقتی خون زدیر سا خپک رو مایر کم رئی ہے خوزا ما قیدہ دا جواندی ما وری عمر دوار آوری دا پوشو خوزا وری دل در کشتا توجہ